هیواد ته د ازبکستان د کرنې، اوبو او برېښنا وزارتونو څخه د پلاوي سفر. د کرنې وزارت دغه پلاوي موخه د کرنې برخه کې د همکاریو، د نوې اوبو لګولو برخه کې د خپلو تجربو شریکول، د شولو او پنبې کښت بولي. د هیواد د کرنې وزارت مسؤلین وایي ازبک متخصصین به د دې سفر په ترڅ کې په 10 هکټاره ځمکه کې په ازمایښتي توګه د نوې اوبو لګولو سیستم هم فعال کړي. اسلامي امارت تل دا هڅه کوي چې د خپلو همسایګانو سره چې د وخت دوستانه اړیکې لري د همداسې دوستانه وساتي او د دې ترڅنګ اقتصادي پیاوړتیا ته وده ورکړي او د اقتصاد مهم محورونه یا عنصرونه چې دي هغه یا اوبه یا زراعت یا صنعت او یا معدنیات دي، نو په همدې برخو باندې تمرکز دی. د مسؤلینو په خبره دغه پلاوی تشکیل ته د هیواد د کرنې وزارت واکپال عطاالله عمري د سفر په ترڅ کې د هوکړې له مخې د وریجو او پنبې 25 اصلاح شوي تخمونه له ځان سره راوړي دي. د کرنې وزارت د کرنیزو غلجاتو د پراختیا رئیس وایي اسلامي امارت له ګاونډیو هیوادونو سره د اړیکو د پراختیا په هڅه کې دی. ښاغلی مستعین دغه راز زیاتوي چې د اقتصاد، کرنې، اوبو لګولو او صنعت پراختیا چې د حکومت له لومړیتوبونو څخه شمیرل کیږي د دغه پلاوي د بحث له محورونو څخه دي. کرنې اوبو لګولو په نوي میتودونو کې چې هغه د اوبو لګولو نوي سیستمونه دي په دې برخه کې او دغه رقم د وریجو د نوي میتودونو چې دوی تجربه کړي دي هغه تجربه به زموږ د هیوادوالو سره شریکوي، د محققینو سره، او د دې ترڅنګ د پنبې چې کوم نوي میتودونه دوی لري د هغو تجربې به شریکوي. ځینې کارپوهان باور لري چې د هیواد کرنې برخه بیا رغونې ته اړتیا لري او د ماشینریو او اصلاح شویو تخمونو برابرولو کې د هیوادونو په ځانګړې توګه د ازبکستان همکاري د دې برخې په وده او هم د کاري زمینه برابرولو کې مرسته کوونکې دي. کشور ازبکستان یکی از جمله کشورهای پیشتاز در عرصه و یا در سکتور زراعت می باشد و اونا وسایل و تجهیزات و تکنولوژی خوبتری نسبت به سایر کشورها در سکتور زراعت دارند. بنان اگر در قسمت ماشینری افغانستان کمک بکنند، در قسمت تخم‌های بذری و تخم‌های اصلاح شده دیاقین افغانستان کمک بکنند و یا در کل در سکتور زراعت اینا سرمایه گذاری و همکاری بکنند، بدون شک که سکتور زراعت افغانستان میتونه روی پای خودش استاد شود. کشور دوست همسایه ما ازبکستان همونطور در بخش ترانزیت با داشتن زیرساخت‌های خط آهن و سرک‌های استاندارد خیلی نقش مهم در بخش ترانزیت داره و در بخش توسعه زراعت هم با داشتن تجربه و متخصصینی که قبلا در افغانستان کار می‌کردن بیشتر از کشور همسایه دوست ازبکستان بودن و تجربه کافی در بخش زراعت دارن و اینا میتونن با کمک تخم‌های بذری و میکانیزه سازی زراعت ما خیلی میتونن یک نقش مهمی را مناسب کشوری نزدیک با داشتن جغرافیا و اقلیم مشابه میتونن برای ما کمک بکنن. د کرنې وزارت د معلوماتو پر بنسټ په پام کې دغه پلاوی له خصوصي برخې سره هم د کرنیزو محصولاتو برابرولو برخه کې هوکړه لیکونه لاسلیک کړي.